د بدن د اضافي وازدو د کمولو لپاره یا د بدن د وزن د کمولو لپاره یو جدوی طریقه. السلام علیکم ګرانو کتونکو، په دې هیله چې روغ رته روغ او جوړ به وی. مخکې له دې چې دا طریقه شروع کړو، یوه کوچنۍ هیله درڅخه کوو. که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب، د ویډیو لاندې سور د سبسکرایب نشان ووهئ، په خوا کې د بیلیا ګنټې نشان باندې کلیک وکړئ، بیا پال باندې کلیک وکړئ، ترڅو زموږ هره ویډیو تر ټولو اول تاسو ته در ورسیږي. که چیرې مو دا ویډیو خوښه شي، در سره لایک کړئ او د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. د دې طریقې لپاره لاندې شیان ته تاسو اړتیا لرئ: یو ګیلاس جوش یا ایشیدلې اوبه، یو دانه غټ لیمو، په پای کې د مڼې اوبه. د جوړولو طریقه: لومړی یو ګیلاس اوبه راواخلئ چې جوش شوي وي یا خوټېدلې وي، دا یو ګیلاس ته واچوئ. د دې سره یو غټ لیمو راواخلئ، دوه ټوټې کړئ. د دې څخه اوبه وباسئ، دا هم د دې سره یو ځای کړئ. په پای کې د دې سره د مڼې اوبه یا د مڼې جوس چې ورته وایي، دا هم یوه کشوغه د دې سره یو ځای کړئ. درې واړه ښه محلوط کړئ چې ښه سره ګډوډ شي. نو دا طریقه تاسو لپاره دغه درمل جوړ شول. کله چې حل شو، ښه برابر شو، د ښه خوند د حاصلولو لپاره ورسره ګبین هم یا شات چې څوک ورته وایي، دا هم ورسره یو ځای کړئ، تر څو ښه خوند ښه ذایقه ولري. نو کله چې دا جوړ شو، په پای کې د سهارنۍ د ناشتې څخه نیم ساعت مخکې دغه اوبه څښئ. په دې سره به مو بدن کې هغه وازدې چې اضافي دي او زیرمه شوي دي، دا به مو کمې شي او وزن به مو هم کم شي. نو دغه یوه بهترینه او ښکلې طریقه وه چې د تاسو سره مې شریکه کړه. هیله کوم چې خوښه شوې وي. که خوښه مې وي، خامخا یې در سره لایک کړئ او ویډیو در سره شیر کړئ. که کومه پوښتنه لرئ، کامنټ یې کړئ. د ویډیو کتلو څخه نړۍ مننه.